عليكم ورحمة الله وبركاته. ويلكم باك تو ماي شانل. نقول سبدي ترى غلي ذا مو تشوتيانا شوي ومرك من الكلارة او سبدي ترى غلي وس اوغا وس مونغا دير ذا غش سوتش كو غانا مو مراختي دي اوغا مراختي بياد جوس اوغا اوغا سبينكو كبياد جوس سيتل وكو او كشي اغسطي دي بارون يوي بدوسو ايوه باتين سو تحت وزوق وخي او بنقولي بك يا غسي دي ومتى بتاعي قربو تاعنا ما يوترني قربو تاعنا دا تيرا شراء دا يبا تين سو غسي دا بلا يبا دو سو تي اوس عبد الحق صديقي سر خبري وكي وز دخيرا سر بياز يون الكلي دي دا بديرانا چو دا منقولي يا دستاني يوم پرونا غسي دي گزاري گي تو مرا امير سي ابتالي رأي تاسو دي معلومي دا بياز يون الكلي دي دا بودا ديران مونگا اچو دا ديران نا دا بودا مونگا دي شي مس پنا خیر ان شاء الله دا اوګن نه عمل کرو دا بغوټ کو دا بتنګ وټ کو دینه ودا ګن نه لیدا بده دیشلار کو بسم الله الرحمن الرحیم دا دیشا ته بوتل لرو ولا دای دا بتی دیشی لار کو ا سټینګ بوتل لیدا بتی دیشی لار کو دا اوګه با اوګه شی ټیک ته عمل کرو او بس دا زای مو عمر راته نم شاتری ګری دا ګن بری شی ټ بیا ولای کنه دی بیا په دویم ځل بیا راخی جوړه صحیح دا زای مو عمر ته بس دا دا بیا کیم راغله ما پټیتا ا دا دوی سکول چوټیا نه دی The next day. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Good morning to all of you. Good morning, na balki good afternoon. Zaka kana. Zaka da ugi pa. Da ugi pa da kiri gya mal karu. Dwe ma na balki dre ma sarura mo da. Parun ni pa ki video na le kali uda kar shwele. Dwe ma dre ma khabar da jada da shuli de she. Da gan dar ka bol. Ai hai da mung parun kali da. او دا لګړې را پاتې ده بهر حال او دا ویډیو به دې وځي شروع کړه کنه دا ګوته مې خوښ شوې په شورا پر هر نه لیتا سو بلی دی شي نو ما وی که سبا بیا زه دا وګه خرصوم کنه او دا چا ابجیکشن چې دا کده دا پیسې ولې واغس نو دا وست نه دا وای مو ورې دا ګوته وینې مې خوښ شوې دا صحیح ده په شو پر هر دې بهر حال هو ما چې دا ویډیو ولا وکم کنه ټیک ما کړو یایو دې دا ویلې شي دا وګي ګوټ دا وګي دا ګوټ کولو چل زمانه ځکه او دې شی وګ پکې مونږ خراب کړم نه بهر حال خو ای بدا د دې شي کیږي ها اصل کې راځي کې خټه ده ولس پیرې بدی لکه شی راځي نمبر 1 خبره ټیک تمال کرو دا وینه دا ګن بدی شاخه چې دا ولې مونږه پورا کار کړی دی تاسو ته به نظر راځي انا او امیر سره پکې بیا ماته وای 60000 روپۍ دي 60000 روپۍ دی خو به زمانه دا ګوتې مته کټ کینو بیا پیزا سکو ما دی نیکسټ ډے اوس بل دې شیطان رجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویلکم بیک ٹو مائی چینل او دا اوگی گوٹ شروع دے دا سورے جی بس پکی زو ویڈیو بیا کو مولی ہا پکی پگاہ تا لو گاہ میں ویسو اخر نے گاہ ہو لوار جا صحیح دا لوار جا یا لو ہم او ویسو من کرو زان میں دما کو دلے کو میں راشا مس بیا روان اوگی دا زے ما دا پر ہرا سر مو جند کنا تلھا ہاں ابرا جی ما سپیرے اسوری دیشی زه ما ته نو به ځخه سره موږ راوړې چې په دې سپېم او درو مل کړو دا غي سره سره دا وګڼه دا به ګوټ کو ان شاء الله دا پاتې دي دا به پاتې دي او نور بس الحمدلله وب کولم شو دا نور دا خیره سره دا وګي پړي و تاسو لیدې شي وب شویم نه ماشا الله ټیک تا دا غي سره سره پرون نو دا کړي و دا ما دې وب شوی دا لیدې بشي صحیح ده دا پیاز مې ازمو وب شوی دي ماشا الله بس مل کړو موږ خپل کار شروع کوو دا کم دي نه بسم الله الرحمن الرحیم خپل کار شروع کړو کوم دي تاسو ته پته شته نه موږ خپل کار شروع کوو دي ځنه خپل کار شروع کوو ان شاء الله اځه راځي راځي شابه سمرا پلان دی راځي خیر صدا کاری وسه لګړي آسان کو ټیک ته داګه سر سر دا وړي دي او زه مو په موږ زو ان شاء الله سپه په پلان ته مزه ماس په ماس په بازار پلان زم ان شاء الله صحیح ده او دا وړي دي پورا لا پاسر تڑ کو پاسر اس کو کی دے ہاں ودی پسی وزا پلان تھا ماں ودی پسی میں چڑے ہوئی کو کی دے ہاں ہاں تا خیر سر زما دا زمیندار سکواڈ دے کشے والے ہو رہی تا تا ولا ماں تے نو درے گئی ولا لیم شابا شابا شابا
شابه شابه را زمان ده زمین داره سکوارد ده زمین داره سهی را خبره نمونی نگه او بید ده زمین گوره ده نگه پاپای ده ادا تلحا ده تلحا ده ده طولو ده سپیانو نه آغا چقی والی آغا The next day. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm going to go to the house. چوس عبد الحق صديقي سيب خبري وکي تاسو جي اچ دي کي راسه ټکټ کي لاخه او کرکټ يو پکې مو کو مره وبيد بال دي او زما بال اي دي پروته او بيډو ما دي پروته بيډو ما دي پروته دا هم دو وبيد دي او عبد الحق صديقي سيب خبري وکي دا وینې ملګرو نن د خیر سره کار ډیره مزه کوي ګنتی لړکولې کیږي دی ګنته ونی سا بیا زما دې شاته کارته دغه کارته ونی سا دې کارته صحیح راځي او اسې برتاو خالي لو بولا غره اسې برتاو او دا سې په کې لو بولا راخته دې بس ابا پاکستان ریپرزنٹ کوي ها او لا بال دې کیم لا په شګو کې پټه سې کولاو کړه بادي را بال کولاو کوي نه باندې په شګو کې پټ کړه دې او بلا صدیقې سې سره شټینګ پک وخه جی ټینګ به وخایم خو دا تاسو له نړۍ خبرې دي کړې دي وای وکړې ها بډې دې کړې وای وای اورته اور 12 سال سے کم بچو کے لیے نہیں ہے تاسو خود 12 سال له وړو کې دا تاسو مس کوي دا الله بنیا نه مانو مګر وبځا وګره دې ګوټ شروع دې انشاء الله ټکتا دې نه پس بیا دې دا پر سره ملويږي پته نه لري چې کوم سره بوځا ته ما زمیداری دې یا بخ خراب شو یا بخ ټیک شي دوه اپشنز موجود دي بډې ټکتا کتا سم د انګریزانو ته د وګړه پاکولو چلو خای انګریزانو صاحبان ته اکچلی ځکه زمانه د وګړه پاکولو ما خو پاو د کړه سیدا او باقی زم ما سره عبید د عبید د من غوري د عبید عبید کې یو دوه درې کوالټیز موجود دي خو ځان نشم ویلې اوس به خپشي عبید وای ما عبید کې دوه درې کوالټیز موجود دي لکه په لندو کما لکه مطلب دا نه چې پرتګ دی خامہ خا بدلای بس په لندو دونه مې په لندو کو نو لرته نه ما پرتګ زړای ہاں نور بس نور باقی آپ لوگ اس تو بیا خپتہ ہی دم مگر وہ بس خیر سازما ویلا کو بڑی جی ختمی ہم ویلا کو بڑی جی کی ختمی کی انشاءاللہ دلیل ہم دے انڈیا پیلا مکھڑا رہے نو ہے وہ ہفتہ کے لیے پانچ ماہ کا سے دے بس لگا والے میرے سین نہ اوگا گڈ کو لے لکھن بات لے بکا انشاءاللہ